کامنیتی تړون لاسلیک نشي ناتو بخپل اسکر افغانستان او بسی د ناتو سرمنشي اندرس فوک راسموسن وای کولس مشر احمد کرزی له امریکا سره امنیتی تړون لاسلیک نکړي نو ناتو بل 2014 کال وروسته خپل ټول ځواکونه افغانستان څخه وباسي. I do hope that President Karzai will follow the advice provided by the lawyer Diaga. مونږ هیله منو چې ولسمشر کرزی د مشورتي لوی جرګې مشورو ته پام وکړي. د لوی جرګې پیغام روښانه و چې د امریکا او افغانستان ترمنځ دوه اړخیزه امنیتي موافقه بې له ځنډه لاسلیک شي. اجازه راکړئ یو ټکی ډېر روښانه کړم چې د دې سند لاسلیک له 2014 کال وروسته په افغانستان کې زموږ د شتون لپاره یو شرط دی، څو په دې اړه یو قانوني او مناسب چوکاټ موجود وي. او که دغه دوه اړخیزه موافقه لاسلیک نه شي، موږ نشو کولای زموږ د شتون لپاره قانوني چوکاټ وروستی کړو، او دا کار به ناشونی وي چې افغان واکونو ته روزنه او مشوره او لاغوی څخه ملاتړ وکړو. البته دا زموږ انتخاب نه دی، ځکه د نوي ماموریت پیلولو ته چمتو یو، خو د دغه تړون لاسلیک کولو ته اړتیا لرو. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودی خبرې خبرونې لیدونکي یاست. په همدې حال کې په ناټو کې د امریکا استازي ویلي که ولسمشر حامد کرزی امنیتي تړون لاسلیک کړي نو له 2014 کال وروسته به څه د پاسه 2 میلیارد ډالرو پوځي او اقتصادي مرستې ترلاسه کړي. د امنیتی تړون پر سر د افغانستان او امریکا ترمنځ د نانریو په لړ کې د شفافیت د نړیوالې ادارې د یو تازه سروې له مخې افغانستان بیا د فاسدو هیوادونو په قطار کې راغی. د ناتو او امریکا ترڅنګ چې د امنیتی تړون د ژر لاسلیک کېدو غوښتنه کوي، د نن په افغانستان کې د حکومت ځینې سیاسي مخالفین لکه حق او عدالت، ملي ائتلاف او حتی د ولسمشر حامد کرزی ورور محمود کرزی هم وایي چې امنیتي تړون باید ژر لاسلیک شي. خو تر ټولو جالبه بیا دا چې وسلوالو طالبانو هم د ولسمشر حامد کرزی د دریز ملاتړ کړی دی. د دې موضوعات د څېړلو لپاره سره میلمانه دي د ولس جرګې غړی عبدالرحیم ایوبي، د ولس جرګې د دفاعي کمیسیون مشر محمد همایون، د ملي ائتلاف ویان فضل الرحمن اوریا، او د حق او عدالت ګوند غړی ښاغلی عباس نویان. تاسو ټول ستړي مشئ، بس خیر راغلی. امین صاحب، پهل کې تاسو سره راځم. فکر کوئ چې ولسمشر حامد کرزی به اوس په یو لوی جال کې بند پاتې وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د درنو میلمنو ستاسو استاد د تلویزیون د لیدونکو په اجازه زه فکر کوم چې نه، دای به په جال کې پاتې نه وي. د امریکا راتګ افغانستان ته د دونه پاوچ سره او د دونه وسلې سره او د دونه زری او ترانسپورت سره چې دوی دلته راوستلی افغانستان ته راوړی دی، هیڅ کله به هم داسې ونه شي چې د رئیس جمهور په خبرو باندې امریکا خپل تصمیم ته تغییر ورکړي، یا د افغانستان نه وځي او یا هم په افغانستان کې ډیر پاتې شي د دې په خاطر چې رئیس جمهور د افغانستان دوی نه د دغې تړون د لاسلیک کولو په خاطر امنیت وختي. زه فکر کوم چې د رئیس جمهور دا 15 یا 16 میاشتې چې پاتې دي دا به هم تېرې شي، او امریکایان په دې باندې پوهېږي چې 15 کاله مونږ په افغانستان کې وو. که دا رئیس جمهور حتی مزاحمت هم وکړي او حتی ونه غواړي چې دا امضا کړي، بعدی رئیس جمهور چې د افغانستان راځي هغه به د دوی په خوښه دا شی امضا کوي. اما فکر نه کوئ نن وضعیت دې حالت ته ورسېدی چې یو خواته 8 میلیارد ډالر مرسته، بل خواته د ناټو ګواښ، اخواته د امریکایانو ګواښ په نور موضوعاتو کې، ځکه که امریکا پاتې نه شي ناټو هم نه پاتې کیږي، او که ناټو وځي امریکا هم په یوازې توګه نه غواړي چې په افغانستان کې پاتې شي. بلې خواته د لومړي ځل لپاره طالبانو د ولسمشر حامد کرزی دریز نه ملاتړ کړی دی. فکر نه کوي چې اوس ولسمشر کرزی په یو لوی جال کې بند پاتې دی چې کومه خوا باید ونیسي؟ ما په خپلو خبرو کې مخکې هم وویل امریکا د کرزی په خبرو باندې خپل پلان نه تغیروي هیڅکله. د دوی راتګ، د دوی دغه مصارف، د دوی هغه ستراتیژي پلانونه چې دوی لري د پاکستان په مقابل کې، د ایران په مقابل کې، هغه د یو فرد په خبرو باندې دی، هیڅ کلم نه تغیر. او دا چې دوی وایي چې موږ دا چې دوی وایي چې موږ به دغه پیسې ورنکو، دا د افغانستان د خلکو حساسیت د دوی په مقابل کې نور هم پورته کوي. نه، خو هغوی وایي چې موږ پیسې د تړون له مخې ورکوو. که عرض لرم پرته له تړون څخه پیسې نشو ورکولی. عرض لرم، ګورئ، د موږ تړون یا د دوی راتګ د افغانستان ټول خلک په دې امید دي چې که چېرته خارجان په افغانستان کې، بالخصوص د ناټو خو افغانستان ته راغلې ده، نو بالاخره په دې 1.5 کالو جنګ کې به موږ د صلحې څښتن سو. لیکن نن ورځ د موږ رئیس جمهور چې 15 کاله د دوی سره په یو ټیم کې روانو کار کولو، په دې باندې پوه شولو چې امریکایان په خپلو کړنو کې، په خپلو خبرو کې صادق نه دي. شپږ میاشتې چې واکمنۍ ته پاتې اوس پوه شو 15 کاله مخکې نه پوهېدل باندې. ګورئ، خدای دې وکړي چې یوه ورځ پاتې شوي انسان
انسان کوای سی چې په څلور ساعتو کې تغییر وکړي په سات کې تغییر وکړي اما هلته تصمیم ک شخص اندزان پړه نیسی اما د ډیر شمیرونو یا څلويخ میلیون نفوس په سر باندې داس تصمیم ول یا لوګا کول مخکې مې سپتا سی یو مسلې ته اشاره وکړه چې امریکا خپل تصمیم نه بدلوي چې افغانستان ته راغلی درسته ده احساس پوینه به امریکا خپل تصمیم نه بدلوي امریکا کولی شي خپل سفارت کې شل زر اسکر خپل وساتي اما تاسو رمسته نه کی پاوسته د نور تجهیزات نو ورکوي تعلیم او تربیه نو ورکوي بیا خپل ساتل شي په هغه صورت کې زه د سوایم چې چیرته رئیس جمهور دا سوایلی و چې امریکایان د راسی په افغانستان کې د جنگ ته نورم شدت ورکي نو بیا په یوه صورت کې په دې ډیر شو میلیون نفوس باندې د بازی کوله د دوی سرنوشت سره اوس رئیس به جمهور خکاره وای یو خبره کوي وای امنیت را تراوري زمدا یو افغان په صفات د خوست د ولایت د وکیل په صفات د دفاعي د کمیسیون په رئیس په صفات زه د امریکایانو خارجان نجدي غوښتنه لرم چې کچیرته تاسو د افغانستان سره د افغانانو سره صادق لار نه سیدا سی به خدای وای لکه روسانه چې وهل موږ سره صادق لار سیدا غ امنیت چې موږ د تاسو نه د امنیت غوښتن کیو د کوم پیسې چې تاسو موږ ترلاسه کوی 500 سره نور منځ کې امین سپ چې په افغانستان کې جګړه استخباراتي جګړه ده یوازې ایسای او امریکا په کې دخیل نه ده دلته ډیر هیوادونه په دې جګړه کې لاس لري او دا د امریکا لټوان ډیره پورته ده چې په څو ورځو کې په یو میاشت دوه میاشت په پښ پړتو دلته سول راو ګور ارز درم روسانو نه ویر وا چې روسان به ونه غواړي چې خارجان یا د ناتو قوا په افغانستان کې پاتې ښکاره ولني وویل چې موږ طرفدار دي چې پاتې شي چین څنګه غونډه هیواد ښکاره وویل چې غد ناتو قوا د پاتې موږ دي طرفدار یو دغه سي نورم یو ایران دی کدی ایران استخباراتي شبکه دونه قوي وي چې د ټول جهان استخباراتو ته چیلنج ورکړي چې راځي موږ تاسو د افغانستان په میدان کې لوبه کوو فزه فکر نکوم زه دا ومنای شم نو اخیری خبره مې داده چې د رئیس به جمهور په خبرو کې غواړم چې افغانان په دې باندې خه دقیق پوښتنه د رئیس جمهور د خبرو مخالفت د دې میز نه بار بار ما کړی لیکن په داسې یو مسله کې چې غو ملي مسله ده او د اړتیا غواړي چې سول راولي اما د سول راوستل مخالفت به هیڅ افغان و نکړي اما وایي چې میکانیزم او طریقې ته ضرورت دی ګوره دغه خپل میکانیزم او طریقه په دې کوم قرارداد کې چې مونږ لاسلی کوو آیا په دې کې باید ذکر دي شوی وي کنه چې د تاسو ګوره د تاسو عرض درم کچیرته ولسمشر کرزی بار بار دا خبره خارجان ته نوی تکرار کړي د ملامت بار بار تکرار شوی ده لیکن خارجان د ایګ شوم هدف و ده پاره چې دوی لري سوال بل شه کچیر ولسمشر کرزی غوختل چې دغه یو ماده په دې تړون کې راشي امریکایان ورسره نه منلو بیا به تړون نه نهایي کوو د په باور باندې یو نیم کال بار سر باندې وکړي شپږ میاشتې نور به مور باندې بس کړو چې څه ده سوال چې کچیرته خارجان د افغانانو سره صادق وي کرزی وایلی دی چې صلح را تراوړي اغه اړې د چې په افغانستان کې پراتی دی اته اړې کله چې دوی په اړه باندې بریټ کیږي اغه تورریستان دی کله چې زما په خوره باندې بریټ کیږي اغه زما ستونزه ده عرض درم زه د سوایم چې کچیرته خارجان په خپل کړنو کې د افغانانو سره صادق وي دا ډیره عادي خبره ده چې دوی وایي چې مونږ تاسو ته امنیت راولو ولی ابر قدرت د دنیا دی پاکستان ته دایم راست کوي روس ته دایم راست کوي چین سره دای خېړی کلری ان سره دای خېړی کلری او بدون د دینه یو هیوادم بدون د دینه چې د امریکانو اول پښتنو کې په افغانستان کې مداخله قطر وکړي فکر کوي وریا سپ چې دا دی خبره ده چې امریکا ومني چې سعید رئیس جمهور ته چې سول راولم زه به درس کوم چې د دې یو شتم قرن لپاره ناتو او امریکا په آسیا کې د خپل یو بستریا محور یا پایګاټ تعین کړی ده او ورچ دغه د یو شتم قرن لوبه وکوي او د لومړي ځل لپاره ناتو هم د سیمه ترازی غوړي چې د تبعیت شتون ولري دی او ستر لوبه لپاره او د یو اوګدي مودل لپاره او امنیتي قرارداد کوم لاس کالنه نوښته دی او اوګدي مودل لپاره نوښته دی پر دې بنسټ باندې ناتو او امریکا په هیڅ ډول د حاضر نه دی لکه عراق یا نور جنو چې افغانستان څخه اوسي کوم چې رئیس جمهور پر اړه لري د دغه حکومت هر خخته د نړیوال ټولنې له خوا څخه خودل سوی لري رئیس جمهور نیولې تر چټي پوري او د دې حکومت معمار یا مهندسین په خپل نړیوال ټولنه او امریکا ده دغه سی حکومت چې د امریکا له خوا څخه جوړ سوی وي د امریکا په ملاتړ راغلی او د امریکا په مرستو باندې دولس کال ژوند کړی وي
اصول نسی کولای چې د امریکا په ضد باندې ګام اوچت کړي په عمل کې. زه فکر کوم چې دلته څو لوبې باید رئیس جمهور وکوي. لومړی موږ په ژورنالیزم کې یو خاکستري تبلیغ په نوم باندې یو څه لرو، بله، چې دا مرواج ده په ټولو جینو کې، حتی تور تبلیغ مرواج ده. دا خاکستري تبلیغ شاید د دې لپاره وکوي چې دی د خپل ملي موقف لوړ کړي، او په دې تبلیغ کې داسې ښیي چې رئیس جمهور ولسمشر د یو ابر قدرت په مقابل کې چې هغه امریکا ده، د ناتو په مقابل کې چې هلته 150 هیوادونه عملا شتون لري، د خپلو خلکو، د خپلو پارلمان، د جرګې، د دې ټولو په مقابل کې ولاړ ده. دا یو زبر ځواک ده، مافوق د ناتو، مافوق د امریکا، مافوق د دې افغاني نهادونو. تر څو د ده دا شخصیت لوړ کړي، او په آخرین تحلیل کې دا تړون امضا کړي، او دا تړون یو غټ مشروعیت د نړۍ په کچه باندې راوړي. یعنی دا په حقیقت کې ولسمشر د ځان لپاره زمینه او شرایط مساعدي. یو برخه کې تاسو د ولسمشر کرزي خبرې درست کړئ چې هغه وایي چې امریکا نه وځي له افغانستانه، تشویش مه کوئ. عرض کومه، بالکل، رئیس جمهور هم په دې پوهېږي، موږ هم پوهېږو، او موږ هم په دې پوهېږو چې رئیس جمهور لوبه کوي، او د دې لوبو په نتیجه کې رئیس جمهور دا امضا کوي. منتها د دغې لوبې که یوه ورځ وځي، یوه میاشت وځي، د دې خلکو، د افغان خلکو ته تاوان رسیږي. اقتصاد په ټپه ولاړ ده، رواني حالت د خلکو ګډوډ ده، او هغه څه چې رئیس جمهور غواړي چې د دې لوبې په نتیجه کې مثلا په بشپړ ډول لکه اوکراین غوندې د خلکو ملاتړ راوړي، یا لکه ارمنستان غوندې چې سبا په میلیوناو خلک راوځي، دا شونې نه ده. او ممکن یو بله لوبه هم دی وکوي، دا به هم د لنډې مودې لپاره وي. په دغسې شرایطو کې رئیس جمهور یو وارې پالیسي تغییر ورکوي، اوتومات مثلا د حکمتیار صاحب ملاتړ لاسته راوړي، اوتومات د طالبانو ملاتړ لاسته راوړي، اوتومات د ګاونډیو هیوادونو ملاتړ لاسته راوړي. نن د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هم ویاندي یو څه وویل. وګورو چې اوتومات د هغه چا ملاتړونه لاسته راوړي چې 12 کاله د هغو په مقابل کې جنګېدلی. دلته که هدف دا وي چې موقتا ګام اوچت کړي، چې له دو سره یو پخلاینه وکوي، زه فکر کوم چې په یو ستراتیژیک ممکن نه ده چې طالبان د راسي یا حزب اسلامي د راسي له رئیس جمهور سره د پخلاینه وکوي. په ستراتیژیک په عمل کې ممکن نه ده، او داغه د ډاکټر نجیب ناکامه تجربه ده چې یو وارې بیا تکرارېږي. خو په مجموع کې یوه لوبه ده، دواړه خواوې حاضر دي چې رئیس جمهور هم لوبه کوي. بالکل، رئیس جمهور واقعا د زړه نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي. د په وینا هغه څه چې موږ سوله خو د هر افغان هیله ده، بله، هر افغان سوله غواړي. دا هم شونې نه ده چې لکه رئیس جمهور چې وایي د سولې کیلي له امریکا سره ده، او دا کیلي ته نه واخلي قلب ټق خلاص کړي. دلته 150 هیوادونه عملا نظامي شتون لري، او حد اقل 150 هیوادونه نور د دو په مقابل کې استخباراتي او نظامي لوبې کوي چې هغه د امریکا مخالفین دي، بله. نو دا ممکن نه ده چې امریکا په یوه شپه کې ټول مخالفین په ګونډو کړي او دلته سوله راولي. او چې چې دا مثلا رئیس جمهور وایي چې زه یو ضمانت ترې غواړم، په دې قرارداد کې نوشته دي چې دا امنیتي او دفاعي قرارداد ده. دلته امریکا ژمن ده چې زه هم امنیت راولم، هم امنیت نه دفاع کوم، او هم مرسته کوم. نو که چیرته دا امضا کوي، خو له دې نه زیات تضمین یا ضمانت نور شتون نه لري. لوی خوا له بلې خوا د افغانستان خلک یا افغان هیواد د څو علتونو پر بنسټ باندې ضرورت لري چې له نړیوالې ټولنې سره، د نړۍ له سترو قدرتونو سره قراردادونه ولري. مثلا یو 40 کاله په دې هیواد کې جنگ سوی، بله، او د دې هیواد شتمنۍ د جنگ د اور په لمبو کې تقریبا تر زیاتې کچې پوپنا سوي دي. دویم، د افغانستان د نننۍ شیرازه تقریبا پاشل سوی ده. دریم، موږ داسې حریص ګاونډي هیوادونه لرو چې فقط موقع ته انتظار دي چې هر لحظه ورته موقع مساعد شي، چې خپل ګوډاګیان ته نسبوي. یو نیوکه په دغه کاندیدانو باندې چې ولسمشرۍ ته نوماندا دي، دوی وایي چې د دوی موقف په یو ګنګ حالت کې دی. په نه غنو دي چې یو وایي چې رئیس جمهور کرزی درست وایي، یو وایي چې غلط دی، باید امضا یې کړي. دوی وایي چې ډېر مفتکاري کوي. دل ټیک څه دی؟ خو زه خو له ټولو نوماندانو څخه استازیتوب یو نوماند تاسو نه شم کولای. زمونږ موضوعګیری مشخصه ده، هغه دا ده چې افغانستان د دغو څو علتونو پر بنسټ ضرورت لري.
چې د نړۍ له سترو هیوادونو سره د ژر لاستیکې د غوښتنه کوي. عرض کوم، امنیتي قراردادونه، اقتصادي قراردادونه، اجتماعي قراردادونه، فرهنګي قراردادونه له ملي ګټو سره سم امضا کړي. دا چې ژر څه وخت ممکن رئیس جمهور امریکا دا پلان جوړ کړي چې موږ زه دا درې میاشتې وروسته امضا کوم، او درې میاشتې کې دغه لوبې ته ادامه ورکړي او درې میاشتې پس امضا کړي، یعنې د پردې شاته داسې یو څه ستدي هغوی په مابین کې. او داسې هم ویل کېږي چې رئیس جمهور یو څه شخصي امتیازات غواړي چې مثلا وروسته له د ده چې کار موده پای ته رسېږي دی باید دلته با عزت ژوند ولري، با ابرو ژوند ولري. دا عزت له امریکایانو څخه غواړي؟ عرض کوم، او د ده د خوښې یو نومان باید بریالیتوب ته ورسېږي. فقط یو لحظه عرض کوم، دا چې رئیس جمهور غواړي چې وروسته له 2014 کاله با عزت ژوند ولري، دا یې د حق ده. اما دا حق کولی سي پخپله په ملي چوکاټ کې د یو مشروع خبرو پر بنسټ باندې لاسته راوړي او انتخابات پریدي چې په آزاد ډول باندې ترسره سي. اما فکر نه کوم چې رئیس جمهور به دې مسلې نه دومره ویره نه لري. رئیس جمهور کرزي نه ډېر خطرناک خلک با عزت ژوند لري په دې هېواد کې. ورې وخت چې موږ رئیس جمهور وایي که نه دلته هدف له رئیس جمهور څخه نه ده، هدف له ټول دغه څوک چې په دولت کې لوړ پوړي چارواکي دي ټول هدف د کاندیدانو کې هم داسې کاندید نه ده چې رئیس جمهور نه پوښتنه وکړي سبا، ځکه ټول په دې ټیم کې ورسره شریک او شامل ول. په دغه کېدلی سي په دغه ټولنه کې هر څه ممکن دي، داسې یو حالات راسي. ډېره مننه کوم، نور موضوعات ته بېرته ګرځم انشاءالله. آقای نویان، فکر میکنید رئیس جمهور واقعا بازی میکند یا ای که رئیس جمهور در گرداب بالاخره بند مانده؟ امروز طالب حمایت میکنه از ارفایزی، ایران حمایت میکنه، حزب اسلامی برش نامه میفرسته و حمایت خود اعلام میکنه و طرف دیگر ناتو و امریکا میمانه و جرگه مشورتی صلح میمانه. حالا این گرداب است یا بازی؟ بسم الله الرحمن الرحیم و با عرض سلام، ما با اجازه دو دوست ما میخوایم که با نظراتشون و با احترام که برشون دارم با نظراتشون مخالف باشم. ما فکر میکنم که جناب رئیس جمهور در یک جنجال گیر مانده و یه بحران اعتمادی که در افغانستان به وجود آمده، مخصوصا در بین سیاسیون افغانستان، که ما هر آنچه که طرف مقابل بکنه، هر آنچه که طرف مقابل گپ بزنه، ما باید در مخالفت با او قرار بگیریم. این حتمی است. هیچ وقت نمیشه که بار ثواب هم اگر شده اما گپ درست شه بگویم درست است و گپ نادرست شه انتقاد بکنیم. چیزی شما میبینین که رئیس جمهور درست موضع‌گیری داشته باشد؟ من فکر نمیکنم که موضع‌گیری جناب رئیس جمهور درست باشه. موضع‌گیری جناب رئیس جمهور در قسمت عدم امضای پیمان امنیتی یک موضع‌گیری در زمان حاضر در زمان حاضر نادرست است، به خاطر از اینکه ما در یک وضعیت خوب قرار نداریم. افغانستان در یک وضعیت خوب قرار نداره. ببینید در سال آینده در اخیر ماه جنوری باید رئیس جمهور اوباما یک گزارش از عملکردهای خود و از پلانهای آینده خود به ملت آمریکا، خطاب به ملت آمریکا یک گزارش بده و همچنان در تمام رسانه‌های آمریکایی اگر ببینید کدام وضعیت خوب نسبت به جنگ افغانستان ترسیم نمیشه. همچنان روحیه تمام رای دهندگان یا جامعه آمریکا در مقابل جنگ افغانستان برانگیخته شده است، یعنی یک جنگ مرغوب، همونطور که در اعلانهای تلویزیون طلوع هست، یک جنگ مرغوب نیست برای ملت آمریکا. و از طرف دیگه آمریکایی ها دیگه در مسائل داخلی زیادتر مصروف هستند نسبت به مسائل خارجی، و همونطور اگر بحران ببینید در اروپا، بحران اقتصادی فوق‌العاده در اروپا روان است و دیگه متحدینی که هست، یکی از متحدین نیرومند ناتو جرمنی هست. جرمنی در آخر فوریه باید پارلمانش فیصله بکنه که آیا بعد از سال 2014 در افغانستان ساکرش میمانه یا نمیمانه، و برای از این سه دلیل یا سه سند ضرورت داره. نگویم شما با این حرف چقدر موافق هستین و به کدام نظر می‌نگرید؟ چیزی را که اماین صاحب اوریا صاحب اشاره کرد که امریکایی‌ها از افغانستان بیرون نمی‌شوند، یا چیزی که رئیس جمهور میگه که بیرون نمی‌شوند؟ این بیرون نمی‌شوند برای ما باید روی یک سلسله چیز باشه، دلیل دلایل استوار باشه. یکی از چیزهایی که ما میگیم و میشه دل خود گرم میکنیم که خب آمریکا اینجا آمده نمیخواد در مقابل القاعده شکست بخوره، لحاظا بیرون نمیشه، تا زمانی که بخی پیروز نشه بیرون نمیشه. و یکی دلیل دیگه ایش که میگه که آمریکایی‌ها قدر پول مصرف کردن لحاظا بیرون نمیشن،
ولی دلایل دیگه ای که وجود دارن آن طرف ورق هم باید بخونن. آن طرف ورق ما بیشتر گفتم وضعیت امریکا را در وضعیت جرمنی مثلا که در آخر ماه فوریه باید پارلمان از فیصله بکنن که بعد از سال 2014 از آخر آلمانی میمانن یا نمیمانن پس این سنه ضرورت دارن. درخواست شورای امنیت، درخواست دولتی که در اونجا ساکر میخوای بانه و همچنان یک درخواست هم از ناتو که فیصله ناتو چطور است. حالا در سه مسئله که پیمان امنیتی اگر امضا نمیشه و در این طرف هم رئیس ناتو اعلان میکنه که ما از اینجا میبراییم، یکی از سنت ها نمیباشه. وقتی که اگر آلمان هم تصمیم بگیره، یعنی پارلمان آلمان هم فیصله بکنه، ممالک دیگه که تحت المجموعه آلمان یا به طرف آلمان میبینن مانند ممالک اسکندنوی، مانند هالند و اینی ممالک خردریزی گردگوشیش در اروپا هستن، اینا هم بر اساس فیصله جرمنی ممکن است که بله. اساکر خود نمانن. و دلیل دیگه که ما در گذشته ها دیدیم، خب آمریکا وقتی که در عراق داخل شد، وقتی که صدام سرنگون کرد، همه کس حتی در افغانستان میگفتن که اونجا نمیبرای به خاطر از اینکه او نفت داره و دیدیم که بالاخره از اونجا خود عراقی ها میگفتن که اینجا نمیبرای به خاطر نفت آمد امریکا، صدام یک بهانه بود. حالا میگن که عساکر و مشاورینش حضور دارن اما آن گونه که به اساس یک قرارداد باید کمک میکردن نمیکنن. نه من فکر نمیکنم که اگر اوتر می بود که مشاورینش شادگیش نوری المالکی قدر در راه واشنگتن رفت آمد نمیکرد به خاطر خواستن کمک در مبارزه علیه تروریسم و القاعده که در اونجا و فرقه گرایی و تعصبات که در اونجا وجود داره با وجود آمده. و همینطور دیروز ما دیدیم که دیروز هوشیار زیباری وزیر خارجه عراق در اینجا آمد، عین توصیه یعنی عین مشوره را برای افغانستان داد که ما در این قسمت اشتباه کردیم، امیدوار هستیم شما اشتباه نکنید. تشکر، برمیگردم ان شاء الله. خغل ایوبی دولس کاله یا څه کم زیات په افغانستان کې جګړه په دینوم باندې چې طالب دی، تورستان دی، القاعده دی، ولسمشر حامد کرزی د امریکا په ملاتړ او د امریکا سره په ملګرتیا باندې دې جګړې ته دوام ورکړ. دولس کاله وروسته نن د ولسمشر کرزی، طالبانو، حکمتیار، ایران او پاکستان دریز یو کېږي د امریکا په مقابل کې. او څه فکر کوي چې آیا واقعا دا د افغانستان د راتلونکي لپاره خطرناکه ده که نه، یو ښه پیغام لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاپور جانه، یو ملت یا یو قوم هغه وخت چې کس سره مخامخ کېږي کله چې هغه خپل باور په داسې حال کې د لاسه ورکوي چې رئیس جمهور ته منتخب وای، پارلمان ته منتخب وای، او کابینه هم د افغانستان کابینه بولي، والیانو، رئیسانو، وزیرانو حکومت بولي، او بیا حکومت چې کله د ملت د ګټې دپاره یا د ولس د ګټې دپاره حرکت کوي او بیا د هغه سیاسي مخالفین یا په ملت کې هغه کسان چې د مطبوعاتو یا د تبلیغاتو د اثر ډېر لاندې ژر راځي، ځکه چې پخوانیو بدبختیو بیرولی وي، پخوانیو ظلمونو کړولی وي، نو بیا دوی ژر د ورخطایي سره مخامخ شي او په ورخطایي فعالات کې خپل باور د لاسه ورکوي، چې متاسفانه په افغانستان کې اوس موږ پر خپل هغه ملي غیور باندې یا خپل ملي غیرت باندې چې په کوم ته همیشه دعویدار هم یو او همیشه دوام کوو چې موږ 15000 کلن تاریخ لرو او موږ د هر هغه قدرت په مقابل کې مقاومت کړی دی، کم قدرت چې موږ د پښو تلاندې کولو کوشش کړی دی او هغه ته مې شکست ورکړی دی، چې په دې مې نه شاعران ستړي کېږي او نه مې سیاسي کارپوهان ستړي کېږي او نه په خپله ستړي کېږو. مګر نن په افغانستان کې داسې یو حالات راځي چې ټول هغه کسان وام اخیستي دي، د چا سه وام اخیستي دي، د هغه یو ډلګۍ چې ورته ویله یا 15 نفره طالبان چې ورته ویله چې که دغه ابر قدرت د افغانستان څخه ولاړی هلته یو ببو راځي چې پرون پرې ډلګۍ ورته ویله او رئیس جمهور د افغانستان یې په دې ملامتاوي چې دا څو نفره دي او ته د دې په مقابل کې مقاومت نسې کولی او د دې سره دا کوې او د دې سره دا کوې او د دې سره دا کوې. نن چې د امریکانو د وتلو ورځ راغله، یا امریکان وایي چې موږ د افغانستان څخه وځو یا نه وځو، ټوله وارخطا دي. رئیس جمهور د افغانستان دې ته نه پرېږدي چې د خپل ملي ګډ څخه دفاع وکړي. استاد مخکې اشاره وکړه چې ملت داسې وضعیت ته راغلی دی چې لاف هم وهل کېږي چې دومره غیرت لري، یعنې منظور مو دا دی چې ابر قدرت هم کې وي دا ملت که غیرتي په مقابل کې درېدی شي. اما یو سوال دا دی چې اوس جرګه چې غوښتل شوی دا څوک د ملت نمایندګانو که نه؟ بله د ملت نمایندګانو مشوره ورکړه. یو بله مسله، تاسو ویل چې کابینه منتخب دی او وزیران منتخب دي، والیان منتخب دي، پرته له رئیس جمهور نه 15 کسان نور خو چې ویل چې رئیس جمهور ښه دریز لري، موږ موقف نست ملاتړ کوو. دغه زه درته ناست یم د ستا په میزو کې د رئیس جمهور د افغانستان
د ډیر مختلف داخلي پالیسیو یا د فساد یا د دیو د دیو په مخالفت کې یعنی مش رغمدی پورته کړی چې در وسه د افغانستان په تاریخ کې اولنتنی بار دی چې د افغانستان خلق په سلو کې نه نیوی د امریکایانو سره د امادګی نسی د خپل بدبختی د لاسه د خپل مجبوری د لاسه د همسایګانو د ډار او د وام د لاسه د همسایګانو د ظلم د لاسه د افغانستان په سلو کې نه نیوی پیسې د خلق ک په جرګه کې دی ک په شهر کې دی ک په بازار کې دی ک په کلو کې دی ک په باندو کې دی د امریکایانو سره خپل د امنیتی تړون شنه ښکارا کوي مګر ولی امریکایان او دغه ملګری چې د خپل خاصو اهداف لپاره افغانستان ته راغلي دي او دغه هدفونه در افغانستان ته چې څه دی ورکی دراغو زر چنده باراتر دي اما دا واضح خبر دی یو څه چې امریکایان د نجات فرښتې نه دي چې دلته زموږ د نجات لپاره راغلي وي مګر ولی خپل هدف لري اما کومه موزیګری چې فعلا رئیس جمهور کرزای کوي څه موزیګری ګور بالکل سل په سل کې رئیس جمهور د افغانستان ګور تاسو مشکل راتلی شي په یوه میاشت کې د قرارداد ولې دي تاسو مشکل چې ملت پیواره ده آیا تاسو د دې حکومت په خبره څه خبره ګور چې یو میاشت څوار لسکاله انتظار کولای شو او ډیر شکاله نور د افغانستان خلک دم دیغه ورځ د فار جنگولې و انتظار کولای شو 50 کاله پر دې پالیسی باندې وخت تیر کړو چې دا رقم پالیسی په افغانستان کې دغه سیوبې مالک د سترخان جوړ کی لکه نن چې د افغانستان خلک دي نن چې د افغانستان ملت نن چې د افغانستان خاوره ده 50 کاله پر پالیسی تیرول ډیر شکاله موږ په خپل جنگو کې و جنگولو سره تبای کو بربادي کو اردو می ولاړ پولیس می ولاړ زما په یاد دي چې زموږ توپونه زموږ تیارې زموږ ټانګان د امریکایانو ترا اوس سیدی ولې غواړي نو ولې ما فکر سره چې باید مجبوري ګوره په داش سیدی خو شرایط باید په تړون کې وي شرایط په تړون کې ستاسو داسې ګوره بله امریکایان وایي چې په یو میاشت کې خامخا کم ځکه کې اسمان تخیږي بس په یو میاشت کې داس ما سره امضا کا ځکه چې ما د بودیجې وخت زما پارلمان فیصله کوي زما پلان ادا کوي مګر زه په هیڅ دی ملت چې ستاسو می ټول شي اندر کړ ټیکس در معاف کړي مالیا در معاف کړي فریکوئنسي در کړل نه اډي در کوي د مالیا خلاصي د پاسپورت خلاصي د ویزې خلاصې فضائي حدود صاحب خلاص کړي کړي افغانان مړه کله هغه اجازه هم در کیچ په امریکا کې فیصله وکړه دا ټول شانته ته افغانان در کوي د خپل مجبوری په خاطر مګر آیا افغانان په مقابل کې د سولې غوښتن کې نه دي چې تاسو سولې وغواړي مګر دا چې ټول غواړي دا چې جمهور سولې داسې راتلی شي نه دا خود دې دا خبرې په مقابل کې رئیس جمهور ورته وایي چې یو میاشت خمه خایم زک رئیس جمهور سبا ته ماته سولې مراک یعنی کم از کم اقدام د سولې د پاره بل سوال دی ایبي سپ یو لازم دا یو خبره کو یو یې دي سوال کیږي او تاسو هم دا سوال کیږي دغه تړون امریکا سره ولې لاسلیک کیږي ګور موږ د امریکا سره دا تړون د دې لپاره امضا کوو زه په خپل په دې جرګه کې ناستم دا چې په جرګه کې مخکې مستاپبل مې سکه مو سوال مشخصه ده تر ازو چې تړون ولې امریکا سره امضا کوي د سولې د فاره د امن د فاره د پرمختګ د فاره افغانستان د نړیوالو کور پرمختګ فکر کوي چې دا خو زیربنا لري ځان تکنه په چی شرط لشي آیا سولې په دې راتلې شي چې تا اردو پولیس تجهیز کړي ماش ورکړي امکانات ورکړي په تړون کې د تنه ویلي خو په تړون کې خوده دې ضمانت نه ورکړي تړون خو په خام کړی تړون خپل تړون بل ضمانت هم باید ولري نه تړون ضمانت دادی ته ماته ګور اجازه راکړه کله چې رئیس جمهور د افغانستان د توای چې ما سر زستا سول غواړم هغه د سر کار کړی دی په تړون کې ما ده چې هر هیواد خو خنیو دوه کاله مخ کې کمیسون جوړیږي او خبر ورکي فسخه کوي د اجدایي ضمانت نه ده نه دی ګور ماته اجازه راکړه ته ما سوال وکړ تاسو په پټستر کو جرګه کې تایید کړی دی ما در ټول چې په جرګه کې داسې کسان ول یو زمش په زمش په کزمش خپل زمش په کمیټا کې یو سړی چرالو یغه ته شینو سر کاټ ورکې ولداد څه د فاره دی ولداد د دې د فاره دی کم کارچ په دې تړون کې ستاده خوانه اچا په دې پر هغه به سر کاټ پورته کوي ولزو خو د ګسر دا سر کاټ نه کوم دا چې چیرې کالتي وګورس بل سړی بیا دا رقم سړی د سرناستو چې در اوله در اخر پر شین کارت نه دی پورته کړی هر کاری پر سور کارت په جرګه کې داس کسان نه و چاغه دینو ټول یعنی داس کسان و چې سور کارت په اول ورتیر کې ورارته چې سي دي داس کسان و چې جنات راته جوړی د افغانستان کور کله جنات جوړی نه سوال کوم ای بیسب کچیر داس چې د اوریا صاحب خبرو ته وای چې اوریا صاحب وای چې جمهور د ځان د پاره به عزت ژوند غواړي زه فکر نه کوم چې جمهور داس خواروزار دي چې د حکومت به سوې نه به خلک دلته به عزت کوي رئیس جمهور کوم لري رئیس جمهور خلک لري رئیس جمهور دلته د وطن د ډیره بدبختی سره نجات ورکړي دي رئیس جمهور د وطن د دنیا د سیالانو سره په سیال کې کار کوي درول دي د ارچا په مرسته چې دي دا مرسته ایواز ته رئیس جمهور سره نه ده سوي دا د افغانستان د ملت سره سوي ده دا د افغانستان د خلکو سره سوي مشر رئیس جمهور کړی ده نن چې رئیس جمهور دا داسې بدبختی سره د وطن راوښتي نه چې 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 نه سر معلوم نه پای معلوم نن رئیس جمهور دلته یو نظام دی دلته یو اداره ده بیا یو پلا چې جرګه ور امریکایانو سره ډیر مرسته کړې ډیر صلاحیت ورکړې په دې کې شک نشته موږ د امریکایانو مرسته ته ضرورت لرو موږ د امریکایانو همکاري ته ضرورت لرو موږ د امریکایانو امانن طالب سره یو موقف کې قرار لرو دا د دای ملي موقف دی دا د طالب موقف نه دی ګور دا سړی د رئیس جمهور مخالف نو دا ځې نو دا غسړی دا اوس د خپل ریاست بول چې د ری جمهور د مخالف د موکب مخ حمایت کو چې د سور په افغانستان کې مګر ګور مګر
کمر هر شته در جمهور په شک پستر ګورو بیا ولی نه بسره ولاړی ژولی نه استکو ولی لکه په یورپ اوکرين کې په مصر کې په دې ځای کې مظاهری کې خو سیاسي زبونه نه کوي دا کار به خلک له مجبوریت نه کوي ومزه وان چې اخ بیا چې مجبوری ګوره کدل ته موږ در جمهور باندې دومره شک شوبل رو چې د هر اقدام د وطن په ګټه کني په ګټ مور شک ولور بیا څه د پاره جمهور ورته وای بیا څه د پاره پارلمان ورته وای بیا څه د پاره لوی جرګه ورته وای نه باید موږ خپل مخالفتونه د خپل سیاسي ګټ د پاره دونه کوي چې هر څه شو بدل پرول من نکوم وریاس موافق یاست نه زه موافق څه دلایل لري په مقابل کې لومړی باید جناب پوسی چې موږ ورخطا نه یو او موږ ډاډ لرو چې دا هیواد کې موږ ژوند کړای بیا به هم کوو او دا هیواد کې چې څنګه زموږ زړه ووړی هم سي ژوند کولای شو او په دې هم ډاډ لرو چې همدغه رئیس جمهور حامد کرزی به ډیر ژر دغه امنیتي قرارداد امضا کړي او زموږ او تاسو همدغه میز نه خوي او امریکا هم لکه څنګه چې په امنیتي قرارداد کې رئیس جمهور ورته ویلي دي چې ته به تر 2040 کاله او لږ نه اخوا په افغانستان کې پاتې کیږي همدغه قرارداد به ورسره امضا کړي همدغه چې په قرارداد کې ویلي چې ته په استثنايي حالت کې کولای شې د خلکو په کورونو باندې عملیات وکوي او دلته اوس وایي چې ته به دا عملیات نه کوي هلته قرارداد کې ورسره نوشته دي پارتر دي زه په هغې نه غږېږم د رئیس جمهور او په مجموع کې د دغه حکومت په موجودیت کې په افغانستان کې موږ 12 کاله سره لدی چې سوله ونه لیدله سره لدی چې قانون حاکمیت مو ونه لیده د هرې ورځې په تېرېدلو سره جنګ زیات سوی فساد زیات سوی تاوتریخوالی زیات سوی دغه 4-5 میاشتې چې دی نور سیاسي عمر لري په دې کې به موږ او تاسې شاید واوسیږو چې جنګ به هم زیات سي تاوتریخوالی به هم زیات سي فساد به هم زیات سي لا قانوني دلیل به پسې کې وي دلیل دغه 12 کاله چې دلیل درلوده هماغه دلیل ادامه لري او بل شی چې ډېر مهم ده په سیاست کې موږ هر څه د شک په سترګه ګورو او شرایط همداسې راغلي دي چې د اعتماد فضا ډېره ضعیفه سوې او ناتوانه سوې ده او په اوسنیو شرایطو کې موږ غواړو چې د یو بین الافغاني مذاکراتو پر بنسټ باندې هم طالب راسي هم حزب اسلامي راسي هم نور راسي اما په دغه ترتیب چې کرزی غواړي سره لدې چې دلته نه طالب راځي نه حزب اسلامي راځي بلکې د دوه د کړنو په نتیجه کې د طالبانو انګیزه د جنگ لپاره زیاتیږي د پاکستان انګیزه د جنگ لپاره او مداخله لپاره زیاتیږي او په عین زمان کې د سرمایه فرار له افغانستان څخه زیاتیږي او په داسې ورځ کې تاسو ګورئ چې قیمتونه چیرته تللی دي بل باید دوی ته عرض کړم چې رئیس جمهور حق لري چې وروسته له هغه نه سیاسي قدرت نه چې لري کېږي با عزت ژوند وکړي موږ مخالف نه یو اساسي قانون د چر افغان حق لري با عزت ژوند لري دغه حقوق هم لري مګر هغه داسې ډار لري چې په افغانستان کې که موږ دغه 5000 کلن تاریخ ته وګورو ډېر لږ پاچایان دي چې ژوندي پاتې سوي وي ډېر لږ پاچایان دي چې له ارګ نه سالم وتلي وي نو دغسې یو ډار طبیعتا باید رئیس جمهور ولري ولو که زه یا احمد یا محمود هم رئیس جمهور اوسېږو رئیس جمهور باید دا هیله ولري چې مثلا د ده ورور یا د دغه نامزاد یا دغه نامزاد به اشاره وکړي چې دی خپل ځان په خطر کې اچي نن امریکایانو سره زور وي یا چني وي دا منطقا د سیاسي منطق پر بنسټ درست نه ده دغه حکومت په مجموع کې د ناتو په مرسته جوړ شوی بیا ارز کوم هر وزیر هر والی هر رئیس جمهور د هغوی په مرسته باندې ټاکل سوي دي د دغه حکومت ټول پلانونه برنامه طرح د هغوی لخوا څخه جوړ سوي دي او په ډول یو ډول نه د هغوی لخوا څخه حمایت سوي دي او اوس هم کیږي او دا په نړۍ کې عرف ده مثلا که لیبیا ته موږ وګورو جاپان ته وګورو پس له دویم جنګه جرمني ته وګورو دغه حکومت په مجموع کې زموږ د نړیوالو ټولنې په مرسته جوړ سوی د یو دینننۍ شیرازي یا د یو دینني روان په نتیجه کې منځته نه راغلی او د بهرنۍ د مرستې په نتیجه کې دې وده کړې ده او تر دغه حده پورې رسیدلی ده دغسې یو حکومت هیڅ وخت نسي کولای دغسې یو رئیس جمهور هیڅ نسي وخت نسي کولای چې په عمل کې د امریکا په مقابل کې ودرېږي او د ناتو په خبرو کې ده دا تنها په خبرو کې ده او دا تنها یو سیاسي او استخباراتي لوبه ده چې کوي او په نتیجه کې زه ډاډ لرم چې رئیس جمهور دغه امنیتي قرارداد امضا کوي بله مننه کوم اما این سپیو په مسله چې طالبانو د دې ترڅنګ چې ولسمشر حامد کرزی د ریس نه ملاتړ کړی دلته بیا ویل دي چې تر هغه پورې چې امریکایان له افغانستانه ونوځي دلته به جګړه ختم نشي
ګوري یو متل دا وای زما د دښمن دښمن زما دوست دی. په دې کې طالبان تر اوسه پورې کوم دریځ چې درلودلو د دوی د هغې دریځ چې دوی مثال جنګ وکړي په هغې کې ملکي وګړي مړ سي په هغې کې پلونه والوزول سي په هغې کې سړکونه والوزول سي د دې ټولو مسایلو زه مخالف یم، شخصا زه مخالف یم. لیکن په بعضې مسایلو کې لکه پاکستان چې په افغانستان باندې په ګوشتې کې برید وکړ، طالبان اول حاضر شول چې قرباني ته موږ حاضر نو که په دې کې هم زه ملاتړ ونه کړم زه به ملي خاین نه وم. چې زما وینه زما ورور چې نن رانه خپه شوی هغه ځي، لیکن کله چې پردی په ما باندې حمله کوي د ما سره په څنګ کې درېږي د هغې په مقابل کې چېرته ویلو طالبانو چې موږ طالبانو دا خبره کړې وه کوم خبر پاڼې لري؟ او دغه تاسو تلویزیون به هم دا خبره کړې وي، آرشیف ته مراجعه وکړئ. طالبانو داسې ویلي وو چې د ګوشتې په ولسوالۍ کې پاکستان چې په افغانستان پوسته باندې برید کړی ده اول قدم کې موږ حاضر ځان قرباني کړو. هغه غندنه خپله په معنا د دې ده چې ملاتړ دې کوم. دا د یو دویمه خبره اوریا صاحب وویل چې رئیس جمهور شاید دا خبره دغه قرارداد امضا کړي، موږ داسې نه وایو چې نه امضا کوي. زمون خبره باندې فکر نه کوم یو څه وایي چې امضا کوي اما ولې خلکو په ذهن کې ځای نه کنه. عرض لرم که رئیس جمهور دغه تړون امضا کړو او د صلح غوښتنه پکې ونه کړه ته رابد لابده پر به مخالف وم، مګر که اوریا صاحب او داسې نور قدرتمند اشخاص لکه دی یا حزبونه یا ناټو تیل پې بندوي د تلویزیون د لارې هره ورځ په ده باندې ورونه تهدید کېږي په رنګ رنګ مسایلو باندې دغه تهدید دی چې زه په تیل بندومه ستا اردو فلجېږي ستا خلک کېږي د تهدید دی. اما د تیلو مسله دوی خپله ویل چې غلط رپورټ دوی عرض لرم غوږ ونیسئ، که غلط رپورټ وي هم د رئیس جمهور د کابینې د مجلس د شورا امنیت د مجلس نه دا خبره وځي. تیل پر اختیار کم شوی دی، په اردو کې هم کم شوی دی، په پولیس کې هم کم شوی دی. دا چې علت څه دی هغه به موږ څېړو، په دغې مورد مو راغوښتي دي د وزارت دفاع او د وزارت داخلې لوړپولي چارواکي موږ راغوښتي دي. مګر زه تاسو ته یقیني ویلی شمه چې زه په دې باندې نه پوهېږم چې ولې د افغانستان خلک په دې یو شي باندې نه پوهېږي. که موږ دغه ټول تړون امضا کوو دا ټولې مادې مو جدا جدا پکې ذکر کړي دي، آیا داسې نه شي کېدای چې د دې مادو په آخر کې دا وویل شي چې امنیت راولی؟ یو بله خبره دا ده اجازه راکړئ چې یو سوال یو تخته سوال د افغانستان خلک ولې نه پوهېږي. افغانستان خلک پوهېږي او ماتم خلکو دا ویلي. زه هم همدا سوال کوم چې رئیس صاحب جمهور چې دا خبره دومره میډیا ته ایستلو جنجال ورباندې کولو، خو دغه تړون که دوه دېرش مادې دی یو ماده به په دې تړون کې اضافه کړی وو چې باید دا د سولې د راوستلو منمای لیکن رئیس جمهور او داسې ماده فکر کوم رئیس جمهور امکان لري چې په دې خبرو کې تر آخري حده پر دوی سره په دې باندې خبرې کړي دوی دا نه منلي. لیکن نن ورځ شوي کولای چې ما هغه وخت ځان بند کړی و چې تر څو پورې داسې ماده زه یې نشي پکې زه نه جرګه غواړم نه یې لاسلیک کوم. هلته به دا خبره په هغه وخت کې هم چې ځان تر تقریبا دا شپږ میاشتې دا یو کال کېږي چې رئیس جمهور د دوی سره په دې باندې بحث کوي د دې میزونه مختلف نظرونه د افغانستان خلکو ته وراچول شوي دي سرو ته یې چې دا د انتخابات دپاره دی دپاره هې دپاره. بالاخره خبره واضح شوه چې هغه اشخاص چې جرګې ته رادعوت شوي وو دا ټول د رئیس جمهور په خوښه وو. یعنی څه رقم والیانو ته هدایت وو د ولایتونو هغه خلک راغلل څوک چې د نظام طرفدار وو کېناستل لاسې جګ کړلو چې موږ د امریکایانو طرفدار یو. خیر په هر صورت که د دېږې رژیم طرفداران وي او که مخالف وي راغلل لاسونه یې جګ کړل. زه په دې باندې نه پوهېږم چې د امریکا خلک یا د امریکا حکومت په دې باندې ښه پوهېږي چې اکثریت افغانانو نه نوي اشاریه نه فیصده لاسونه او کارتونه یې جګ کړل چې موږ د دې طرفدار یو چې امریکایان پاتې سي. لیکن د رئیس جمهور د دې خبرې په خاطر چې امنیت راوله دی په ما باندې فشارونه راولي د دې په خاطر چې رئیس جمهور بالاخره دې ته قایل کړي چې دا امضا وکړي، آیا د هغې 2500 خلکو نظر د دوی سره په مازغو کې دا نشته چې دغه 2500 خلک هغوی په فشار نه راوړي؟ اما انصاف هغوی اوس دې باندې تاکید کوي چې موږ هیواد لرو، حکومت لرو، پلان لرو. موږ خپل پلان د دغه له مخې اوس ناټو ویلي دي، د ناټو منشي ویلي دي چې که تړون لاسلیک شي ناټو هم غواړي یو تړون له افغانستان حکومت سره لاسلیک کړي چې د هغې له مخې نه څو وړې هغوی هم په افغانستان کې ولري. فکر نه کوي هغه ویره چې رئیس جمهور یا ځینو خلکو سره دی چې افغانستان به د اشغال په شکل باندې بیا قواله ورته ورکول کېږي کله چې ناټو یا غړي هیوادونه په افغانستان کې پاتې کېږي نور به دا ګوته نه نیول کېږي رئیس جمهور ته چې تا یو هیواد افغانستان ورکړی یا دې خرڅ کړی دی. ګورئ بختیار صاحب، زه غواړم چې د لنډې کوتا او داسې خبرې وکړو چې ګټورې وي. هغه دا ده
چې د افغانستان خلکو ته مخاطب دی داسې چې رئیس صاحب جمهور په دې دیار لسکالو کې د امریکایانو د خوا راغلی، دا نظام د امریکایانو د خوا جوړ شوی، د هر څه سره سره نن چې رئیس جمهور د دې موقف نه لري کیږي، د افغانستان خلکو ته خطاب دا کوي چې زه د دې ځای نه ځم، دغه تړون په دې صورت کې امضا کوم چې امنیت راولي. امریکایان په دې باندې دغه د دوی په لاس کې ده، او دا کلي لکه وریا صاحب چې وویل چې د دې قلف کلي د امریکایانو سره دا داسې فکر کوي جمهور داسې فکر نه کوي، دا کلی د دیارلس کالو نه نه د دیرشو کالو نه مخته د دوی سره. او افغانستان خلک بیا په دې باندې پوه شي، تر شلو کالو پورې امریکایان زما سرک جوړوي، ما ته شفخانه جوړوي، ما ته مکتب جوړوي، ما ته ډیزلي برق راکوي، دا زموږ لنډمهاله ګټې دي. لیکن د شلو کالو نه آخوا نه فرهنګ نه تاریخ نه پښتو نه اسلام هیڅ شی موږ ته دوی نه راپرېږدي. من نه کوم آقای نویان مسایل را کې اشاره کردن، و یک موضوع دیگه، رئیس جمهور حالا که میخواهد ضمانت بگیره یا بعضی مسائل دیگه از امریکایی ها بگیرد، اما چند ماه بعد اگر انتخابات شود رئیس جمهور جدید به کرسی بنشیند، فکر نمیکنید که باز موقف او شاید در مقابل امریکایی های ناتو تغییر داشته باشه، چیز دیگه باید داشته باشه؟ یعنی شما میگین بعد از امضا یا خب حال رئیس جمهور اگه میگه که باید بر ما ضمانت داده شود، بله. اما شش ماه بعد که رئیس جمهور دیگه شاید این ضمانت باز هیچ قبول نکنه او. ببینین ما سر عزیب از یک جناب رئیس جمهور تایی از 12 سال زمامداریشان در افغانستان مصدر خدمات شدن به همکاری متحدین از این کشور، متحدین بین المللی و به همکاری مردم افغانستان، صرف نظر از این کی در افغانستان بوده، اپوزیسیون بوده یا غیر اپوزیسیون بوده، در خشتگذاری برای اعمار از این وطن تا امینجا که رسیده همه همکار بوده. یعنی نمیشه تمام افتخارات کلوله کرد و کل مانند گل به گردن یک نفر آویخت. و صلح و خدمات تمام کسانی که در این راه در تیم جناب رئیس جمهور بودن، تحت زمامداریشان کار کردن، قابل قدر است. و حالی هم که جناب رئیس جمهور صدایی که میکنه به خاطر صلح و امنیت وظیفه‌اش است و باید بکنه. ولی چیزهایی که ما حق نداریم ریسک کنیم، ما حق نداریم در مقابل، برای یک لحظه فکر کنین که اگر امی امریکایی که ما میگیم که برای اهداف خاص آمده، اتر شده در افغانستان تمام لعل و جواهر دیده، در امی افغانستان آمده برای اهداف خاص آمده، برای یک لحظه فکر کنید که امین بیرون رفت، ما در چه حالت قرار میگیریم؟ ما آیا حق داریم امی ریسک بکنیم؟ اگر حق داریم که امی ریسک بکنیم، اگر حق داریم، خب برای کسایی که این صدا رو میزنن ممکن مرغابی رو میگن که تمام دنیا رو بگیرد از او رو تا بند پایش است، برای بسیاری کسا ممکن است که مفید باشه، ولی برای اکثریت مردم افغانستان که با تمام امیدواری در می شب و روز و با تمام تشویشی که وجود داره در می شب و روز روز میگذرانن، برای از اونا ما حق نداریم که تشویش زیاد بکنیم. ما میگیم که درست مسئله صلح امنیت تر چیزا از مسئولیت های جناب رئیس جمهور، ولی مسئله شفافیت انتخابات به هیچ وجه دلیل نمیشه، شرط نمیشه برای از یک موافقتنامه امنیتی امضا نشه. و باز موافقتنامه امنیتی پیمان استراتژیک پارسال در 21 ثور سال 1391 امضا شد، بله. قرار قبول کردن که در ظرف یک سال دیگه پیمان موافقتنامه امنیتی امضا میکنه، متصل از او مسئله شیکاگو آمد و دیگه آمد و دیگه آمد. حالی که اگر ما میبینیم که امریکا رو به تمام چیزاش متهم میکنیم که صادق نیست، تو را از او تر از خواهی نستن برای اهداف شوم خدا آمدن تو را آمدن، ما چقدر من پیمان و تعهد خود که امضا کردیم وفادار ماندیم، صادق ماندیم؟ من تو فکر میکنم که ما ولو هر چیزی که رئیس جمهور ضمانت میگیره دیگه میگیره دیگه، خدا کنه بتانه ضمانت، بله. ولی نه ای که با گفته مثل معروف که بالاخره که تمام پستین در بگیره، من حیث مسئولیت آوردن امنیت، آوردن صلح از مسئولیت های رئیس جمهور است و باید صدا بکنه، باید آنچه که میتونه پای بند بکنه تا اندازه ای که بتونه، خدا بخواد بتونه که برای افغانستان امنیت صلح بده. ولی نه با اون اندازه که پیمان استراتژیک با آمریکا امضا شده، این موافقتنامه امنیتی فقط یک بند یا جزء از او پیمان است که باید امضا کنه. بله بله، باید او امضا کنه، ولی
باید امضا کنه ولی باید سر ازو غور بکنه. یعنی ما میگیم که اینه میام موافقتنامه امنیتی نظر حزب ما اینه میست که موافقتنامه امنیتی امضا شوه سر آوردن امنیت اصول باید تاکید شوه. هر چقدر میتونه تاکید شوه این پروسه گرفته شوه. این نه تنها این رئیس جمهور هر فیصله که میکنه هر ضمانتی که میگیره رئیس جمهور آینده ملزم است که به او ضمانت ها وفادار باقی بود. ای بیسپ مخکې تاسو د شک او اعتماد خبره وکړه چې خلک بې اعتماده دي یا د خلک اوس هم شک لري، اما که یو پوښتنه تاسو نه وشي که چیرې فکر کوئ چې واقعا رئیس جمهور په دې باندې نور دردیږي چې امریکایان د افغانانو کورونو ته لاړ نه شي، افغانان ونه ځوروي، آیا تاسو هم شک نه لرئ؟ تاسو په خپل وخت کې دا کولو چې داسې بندیان دي چې د افغانانو له خوا نه شکنجه شوي په کندهار ولایت کې او ډېرو مسایلو ته مې اشاره کوه ته وم ژړل په دې مسالې باندې، فکر نکوي که د افغان غم ورسره وخو هغه باندې خو وسه رسېدلو اوس به څنګه خلک اعتماد وکړي رئیس جمهور په خبرو باندې چې واقعا په دې دریځ باندې تر اخره پورې ټینګ درېږي؟ سوال جو وکړي نو اجازه به راکړي جواب واوري. ګوره رئیس جمهور د افغانستان وایي چې ته چا سره چې موږ د سولې خبرې شروع کړي دي هغه امریکایانو وژلي دي یا نیولي دي، که دلته یې که هلته یا په خپله یې د پاکستان په مرسته په دې کې د امریکا د سولې په کار کې مداخله شته که نشته؟ کله چې پاکستان د یو چا سره د سولې خبرې شروع کوي په ماخستان باندې د په سهار د پاکستان ایحت ځي په ماخستان باندې دی وژل کیږي، کله چې د افغانستان حکومت په کلونو کلونو تلاش کوي چې په خوا کې څوک پیدا کړي راولي د سولې خبرې ورسره وسي هغه د پاکستان حکومت نیسي عدالته زموږ د پولیسو د کتاره واخلي شوایه کوي، په دې کې د امریکایانو لاس ته که نشته؟ په دې کې د امریکایانو د سولې کلي ورسره ده که نه ده ورسره؟ کله چې امریکایان د اسمان د سره سه د مځکې د یو پرندې عکس اخلي او پر سټلایټ باندې ورکوي او درې درې سوه کسان زموږ پر ولسوالیو باندې حملې کوي هغه نه ویني، او هلته چې په شمالي وزیرستان کې جنوبي وزیرستان کې یو سړی پر موټرسایکل باندې ځي هغه ویشتل کیږي، کله چې موږ د کوټې د شورا خبرې کوو چې په افغانستان کې د امریکانو په مقابل کې تر ټولو غټه مخالفه جنګي ډله د کوټې شورا ده، زه په دې باندې نه پوهېږم په شمالي وزیرستان په جنوبي وزیرستان کې امریکایان بمباري کوي خلک وژني مګر په کوټه کې د چمن پر سرحد باندې په زرونو کسان موټرسایکلان په سوونو ورسره وي د پاکستان ملیشیا را اړي د افغانستان په خاورو کې راځي جنګ کوي او د ده تیاری نه وي، دا هغه شکوک شبهات دي چې د افغانستان رئیس جمهور مستند ثبوت شوی دلایل راځي دقیق راځم دې ځای ته. ما مخکې هم وویل چې د افغانستان په موجوده جنګ کې د افغانستان په موجوده جنگ کې د طالب په مقابل کې د هغه کسانو زیات رول دی کوم کسان چې د افغانستان د دولت د قمندانانو والیانو وزیرانو د خوا څخه ول سوي دي ټکول سوي دي مجبور سوي دي، دغه اوس د کسان درته اخن چې زما په کور کې ښځه ناسته ده چې ته راغلی وې چې لور په پور کې څانوال دي تښتولې د شپږ میاشتې کېږي په رشوت کې دي تښتولې ده اوس د وطن موږ بحران سره مخامخ کړی که امریکا؟ زه درته وایم چې ګوره دلته موضوع بله موضوع ده، یو زموږ داخلي موضوع ده یو زموږ د دولت زوب دی کمزوري دا لکه کوم حکومت دغه مسائل حل کړی وای ظلم نه وای کړی دغه چارواکو نن خزه په سرموال په رشوت کې نه غوښتل او چانه فکر کوي چې نو امریکایي جرأت کولای شي چې دا کار وکړي کته پر داخلي موضوعات باندې ما ته وای نو زه خپل موکب لرم ما موکب د لاس نه دی ورکړی نه ورکوم په ژوند مگر داغه ډلګي څخه نه بیریږم داغه ډلګۍ څه نه بیرېږم که په خپرون چې خلکو ورته ډلګۍ ویل نن پر اخیستې دي وام اخیستې دي چې څه به کېږي ولې به څه کېږي منظور به کوم ډلګۍ د طالبان؟ هو دا چې دوی ډلګۍ ورته ویل طالبان؟ هو ډلګۍ ورته ویل تاسو طالبان نه ډارېږئ؟ زه خو نه بیرېږم امریکایان نه وي طالبان په مقابل کې درېږئ جنګ کوئ؟ که ښه کسان امریکایان وویل چې موږ تاسو د کور روژه ښه دي چې لرې دا رانیمی که کنې موږ اوس طالبان په درایله کو بیا به موږ څه کوو؟ نو دا خو منطق نه لري بیا منطق نه لري کې وویل خبره نه ده مخکې د هغې نه امریکایان نو څوک په مقابل کې ودرېدل؟ زه خبره درته کوم ګوره زه تاته خبره خوته سار پیسہ د افغانستان خلک وکي په 50 نفر ټیم باندې د طالب لاس آزاد ګوره اوس مشر کرزی ټیم وکړ فیصله په افغانستان په خلکو کې د افغانستان خلکو چې فساد دي نیوي د افغانستان خلکو چې رشوت دي نیوي ټول د افغانستان خلکو ګوره زه ولی زه توان چې باید ونی ولسی زه د داخلي موضوع په متعلق باندې ماته ټول چې خپل موقف لرم موضوع ده زه چې امریکایي اډه غواړي د افغانستان داخلي موضوع ده اوس امریکا په افغانستان کې اډه غواړي او د دې وای چې جنگ په تا کې دوام لري ستا په کورو کې به تلاشي دوام لري نو بیا څه کوي چې قرارداد غواړي چې سوله نه سره وستلی امن نه سره وست ګوره زه د دې لپاره کوم چې وروره سوله غواړو اردو به راځي
پلیس پر روزی امنیت پر روزی زمر څخه جنگ وباسه زمر په کلی او کور باندې جنگ نسته جناب دغه شمالي وزیرستان شمالي وزیرستان دای شمالي وزیرستان شمالي وزیرستان وشتلاسي کور په کور باندې مرسایکل په مرسایکل باندې خلک وشتلاسي او د کوټ شورا په عام عمومي باندې په سوو سوو کال باندې حکومت ته د نظام نه دلته د پاکستان حکومت هلته نه دی حکومت هلته د پاکستان حکومت ته هلته چې په پېښور کې د قبایلی د ټرابل ایریا ده د پاکستان فوج هلته ستا پر سرحد باندې پروت دی ټرایبل ایریا ده دلته هم ټرایبل ایریا ستا شاپور جان په ټوله کوټه کې ستا داسې نه ده چې هغه قبایل دی هغه د پاکستان حکومت پرې شي دی نه د غم درد نه په غم اخته دی هلته ټول مکمل نظام دی دا چې هغه خپل مګر نه باید خپل یو خانم ویل چې امریکایان که یاره خبرو کې باید مونږ یې ومنو اما امریکایان وایي چې تاسو هر خبره وکي مونږ یې نشو منلی نو موږ څه خبره کړې ده موږ وایو چې امریکایان دي ګور امریکایان وستا په خپل راپور کې وایي چې امریکایان وایي چې $8 میلیارډ درکوو موږ وایو چې $8 میلیارډ دي نه راکړي $1 میلیارډ دي راکړي خپله مداخله دي بنده کړي که دوی خپله مداخله په افغانستان کې بند کړي دوی جنګ بند کړي دوی د تروریزم د اډو په مرکزي کار باندې کار ولري موږ دومره پیسو ته ضرورت نه لرو یو خانه وایي چې مداخله بند کړي بل خو رئیس جمهور وایي چې د شفاف ټاکنو ضمانت وکړي چې تاسو به ټاکنې دلته شفاف ترسره کړئ رئیس جمهور مستقیمن وویل ولغه دی هغه جنرال هم ناستي سفیر هم ناستي او ماته ویل چې دا انتخابات په دوم ځل ته ځي او دوم ځل ته بشپړ ورځي ولی امریکایان نه وایي چې رئیس جمهور په دې کې مبالغه کوي موږ داسې نه دی ورته ویلي یو خبره دومره خبره دا ده که رئیس جمهور د خپل ورور د بقا لپاره وایي یا په انتخاباتو کې اثر اندازي کوي خو دې وایي امریکایان دا خبره وکړي چې ورور رئیس جمهور په دغه خاطر باندې دا وایي زه نه پوهېږم چې دا خبرې پټ پاتې دي چې هغه امریکایان دا وخت سره وسپه مې یادې کړې صاحب وسپه ډیر مننه کوم په لاندې توګه باندې یو جمله امریکا او ناتو مختلفو چارواکو ویل چې حامد کرزی په انتخاباتو کې شخصي مخالفت لري د دوی ورسپانو د دوی رسنیو دا ټول ویلی او هر ورځ وای دویم د تروریزم اصلي علت په شمالي وزیرستان کې نه ده د تروریزم اصلي علت او د شورشګری اصلي علت د حکومت په کړنو کې ده د حکومت له فساد څخه ډکه کړنې د خلکو د نارضایتي علت وګرځیده او نارضایتي په نتیجه کې شورشګری باندې تبدیلیږي او شورشګری له بهر څخه حمایه کیږي هلته ورسره القاعده یو ځای کیږي هلته ورته پیسې ورکوي هلته ورته سلا ورکوي تر څو چې موږ په داخل کې زمینه مسایل نه کو د شورشګری د نابودولو لپاره بیرون قطعا ممکن نه ده دویم وزیرستان شمالي او جنوبي کې چې امریکا بمباردمان کوي هغه د آی سای په موافقه باندې کوي اهداف ورته آی سای ورکوي بله اما غو له مخې څخه دوی بمباردمان کوي اما کویټه کې آی سای ورسره تفاهم او توافق نه لري خب فقط یو څارز کوم چې افغانستان ضرورت لري چې په وسنۍ نړۍ کې له ټولو هیوادونو سره دوستانه راکړې ورکړې ولري قراردادونه ولري بدون د نړیوالې ټولنې له مرستې څخه افغانستان یو ځواکمن هیواد نسي کېدلی افغانستان یو پرمختللی هیواد نسي کېدلی او په افغانستان کې یو ځواکمن دولت نسي منځته راتلی فکر میکنم ما چیزی که اوریا صاحب گفتن در قسمت بمباردمان در قسمت وزیرستان شمالی کاملا تایید میکنم ولی اینطور میگم که اگر شورای کویته رو نمیزنن یک تعداد از طالبان رو که دستگیر میکنن چرا امور دولت ما اعلام میکنن اگر در مخالفت با طالبان هستن اگر طالبان رو دشمن صلح و امنیت آرامش میبینن چرا اونا رو اعلام میکنن پس میرن در ایراد راپور شد که پس اونا رفتن پس تسلیم شدن باز گرفتن یا بندی شدن ایلاج کردن که چپن مپن ایلاج کردن پس رفتن پس در مقابل نیروهای امنیتی ما جنگیدن و چیزی که میگیم ما $1 میلیارد وقتی جناب وکیل صاحب میگه که $1 میلیارد بر ما بتر نده اما مداخله نکنن ما را از مداخله نکنن خب مداخله نکنن $1 میلیارد رئیس کمیسیون امور دفاعی موجود است همینجا جناب اومایین صاحب که ما در اردو چیزی که دادن پروپوزالی که دادن برای آمریکایی‌ها ما اینقدر ضرورت داریم $4 میلیارد و چند در سال این حالی بسیار ساده است برای ما بگیم که $1 میلیارد بده دیگه $3 میلیارد خیره مداخله نه او در شرایط میگه در شرایط جنگ میگه که بابا جنگ نباشه ما با $1 میلیارد هم بس ما در این میاد هم $1 میلیارد هم نمیدیم برصورت نه ما فعلا چیزی که ما میخواستم بگویم که ما با موافقتنامه امنیتی اگر میگیم که امریکایی‌ها خائن هستن اهداف شوم دارن دیگه دارن دیگه دارن صرف ما امنیت و صلح میخوایم بازو وقت ما پیمان امنیتی باز اهداف شوم شست که امضا کرد یا ما این یک مسئله را اشاره کرد 20 سال بعد اسلام نخواهد بود وقتی که اسلامت نیست امروز چطور میگی ما مجبور هستیم به این خاطر عرض دارم بله. ما تو میگم که تروریسم تعریف نداره کسی که کتبی 52 میزنه او تروریست نیست حق قانونیش است جواز کشتن گرفته
از ملل متحد یا از شورای امنیت از هر کس که باشه، کسی که بی 52 میزنه او داره، کسی که کلاشینکوف میای یک نفر میکشه او تروریست است. من فکر میکنم که نه، کلانترین تروریست در اینمی دنیای فعلی امریکاست. ای که امروز آمده در طول 20 سال برای ما سرک جور میکنه، آلم میگم در طول 20 سال برای ما سرک جور میکنه، لیکن 20 سال بعد اسلام، فرهنگ، سرحد، خاک، تمامیت ارضی، تمام چیز ما از بین میره. مگر مردم اردو، من موافق نیستم. من گفتم 30 میلیون نفوس افغانستان امروزی فکر میکنه که ما با این تعهد، با این امضا شاید بریم از این بحران برایم، مگر تا 20 سال شاید بریم. از او بابات پیش بینی شد تنها اشخاص بسیار کم میتونه کنه، که یکیش من فکر میکنم که من خود بودم که روزش آمد خود 20 سال بعد دیدیم که در این ملت از حد و اندازه یک تباهی بزرگ خود آمده بود. در اون وقت قهرمان ملی همی کرزه حساب میشه که به مردم افغانستان گفت تا که تعهد امنیت کنه. حرفتان قطع شد، بسیار کوتاه بود. من میخواستم بگم که در 20 سال دیگه میگه که چیزی که سالی که خوب است از بهارش پیداست. ما میگیم که اگر در ظرف 10-12 سال امریکایی‌ها خیانت کردن، امریکایی‌ها تروریست بودن، امریکایی‌ها این بودن، او بودن، چرا ششتین؟ چرا با عنوان وکیل مین در داخل پارلمان افغانستان؟ امو پارلمانی را که بودن این زمین ها باعث شد، یا آمدن این زمین ها باعث شد، آمدن اونمو بمباردمان بی 52 که تروریست هایی که سرگرده مردم سوار بودن، مردم کشتار دست جمعی میکردن، اونمونا را توسط بی 52 زد. ولی حال کسان با یک کلاشینکوف نیست، با انتحاری است، با ده سال طالبه، با تلافات ده سال امریکایی ها. شما سروی کنید ببینید روزانه چقدر اشخاص میتونه یکی من در پارلمان شیشتیم یک دفعه همون سالایی که در دست شما داده بود امریکایی که می جنگان من نمیخوایم که اون سالا را بگیرم، باز در زد ملت خود بخیزم، باز رو خواهم شما را نمیگم. از اون کسایی که شما میشناسینش که کی بودن، از اون طرف می جنگیدن، اونمو راکت استنگر را گرفته بود، اونمو تیارای ملکی را می زد. من میخوام که از اون سلام بگیرم از طریق منطق، مغز و از طریق میدیا با مردم خود بخوانم. اجازه بیتی امریکایا جرگه مشورتی هم فیصله کرد، تمام راپورهای تلویزیون را من میگم مشورتی است، مشورت است. این برای جمهور را قبول نمیکنید، شما قبول نکنید، بالاخره می پیش شما، شما مخالفت کنید، اما طور که در پیمان استراتژیک مخالفت کردین، در پیمان استراتژیک مخالفت کردین، بازم پارلمانی حق شماست، نهاد انتخابی هستید، شما حق دارین رد کنین یا تایید کنین، و آخرین بار شما میزنین، امضا رو شما میگین، کاملا حق شما. ما الحمدلله در پارلمان خود ششتیم و بسیار با افتخار میشینیم. ما نه به این خبر دارن که ماشش امریکا میتا و نه به این کار دارن که ماشش کی میتا. ما بس یک افغان در پارلمان خود به نمایندگی مردم خود از او افتخار میکنیم و ما میخوام که همی معاشم نمیگیریم، از سبا امریکا را از افغانستان بره، ما در این پارلمان میشینیم، معاشم نمیگیریم، گوش نمیگردم، توش نمیگردم، مگر ما از امریکا میخوام که مداخله را بند کنی. 4 میلیارد دلار نه، 1 میلیارد هم نبیتی. مردم افغانستان وقتی که جنگ نباشه، تیل ما مصرف نباشه، عسکر ما 12,000 صرف طالب را امریکا بسیار به افتخار میگه که ما او را کشتم. این مردم افغانستان کشته شده. یکی کدام روسا منی وکا وکا چنی وش نی وس وچ نه دی وای چ مر دی نظر خاص و جلی دی گورا امنیت نه دی راستری استاس دی کورا مر کا چ تر دی راستری جنگ تربیت خطه پامه.